مالي ستودنت رالو لاندي ما تي سجي دي دوس فيك مولا راغله ما تي الولي وي بلا را لو ادوك وسرا تا بلارو ايش نو بويغي زا مل دوس فيك مولا سنگ راغله ما سرجي خفه مي ناسي دا ما تو ايش تنو بويغي مشرور مي بار بسودي عرب كي دي غم كس دا غوي نو غوي شير دا شاذيب نو بويغي او دي كشري لي ورك نو مالم دا خذ سبسي كولا زبديله سي جواب وركم او چې کوم کاری ماته پلاروي چې تنه پوي او مشرور مې راتوي چې تمه چور نه نو داسې د وېدا داسې ايسيدا پروسيسر دي څوک نه میچورټي داسې شي او نن مې لوخي مات کړل ټول پکور کې نو په تیله مې راوغسته د ډاګي مې وشتا ملول وي پلار مو چې تمه چور نه وي ما زه ما خذ نه ستو مو ته چې تاخه دې مخ کې ماته وي مخ کې وي زه دې نو مل به وي په تیله مې راوغسته د ډاګي مې وشتا او چې سر لوخي د دا دا کاری لوخی په کور کې ټول می مات کړل مل بیا وي بس راوتم دروازې لمه یو دولتي ور کړ هغه صبر وره خبر هغه صبر تر کومې نو ملته می چور نه کنه وای ها نو ته خو شو کې وکړل مې خو دې بنده مال دا سر مات نه کی یو دا کور غو سره هغه نو په کم کم پنساری سه ملاوي کې دا به چورټي ته مل بچي می چورټي دیته وای چې کله ستا مخ ته یو نامناسب حالات رالل کنه او هغه ستا په طبیعت کې چینج را نه وسته ته په هغه تیر شو تیر دی کړل د زارو ګټ رالو تا تیر کړو او دې ته غوسه نه کړې دې ته بلوا نه کړې دې ستا طبیعت خراب نه کړو پتیلې ته دې لاس نه کړو ټوړ پوړ دی نه کړو چې دا دې کله و نه کړل نه مناسب حالات چیلنج ټربل پریشانی در باندې دا دې تیر کړې شو بیا دې په مخ خندا و نو دې ته میچورټي وای وای ها مل سیدا کوړتل شو پلار نه مافي وغوړه مور نه مافي وغواړه کله چې دوی وایي ته نه پوهېږي نو ته یو سمایل ورکوه دا چې کله دوی وایي ته نه پوهېږي نو تاله غوسه درشي نو دې ټایم کې که ته بلوه شوې نو ته امیج ورې او که ته بلوه نه شوې او تا صبر وکړو او برداشت دې وکړو او استقامت دې اختیار کړو او دا احساس دې پیدا کړو چې ربه ته خو ګورې نو ته بیا پوهېږې تاسو یقین وکړئ 15-20 دن بعد هغه رالو ماته وایي ماته ذهني سکون میلاو شو وی زما په ژوند کې په کاروبار کې هم دما ملاتو په کور کې مو په فرینډس کې مو په هغوی او په دوی کې مو هغوی او دوی خو پېژنې هغوی د فخر کور او دوی خپل نو وایي چې اوس څه قسمه سچویشن زما مخې ته داسې را شي چې هغه ما ټربل کوي پرابلم را کوي تخنۍ مې پریشانه کوي مې الجن کې مې اچوي وایي زه بس ریلیکس شم او تیر یې کړم نو چې کله داسې تیر کړم نو ماته داسې زده کړه او داسې لرنینګ وشي چې ځینې دښمنان زما داسې ري چې هغه زما خوا ته رانږدې شو چېرته خو ډېر زبردست انسان یې مونږ پېژندلی نه مونږ خو ته پېژندلی نه یو تا کې خو ډېر صبر دی و چې څونه مې هم څوک بلوه کړي چې ته ډېر بېغیرته یې او تا خو تپوس ونه کړو بدل به اخلې او شا به په ما ګزار شوی او ماته پیغور شوی دی وایي زه هغه سچویشن ته ګورم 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 داسې لږ د ځان څه وخاندو ویمه چې دا الله به خیر کړي الله به خیر زبردست نو زما 99% پریشانی ختم شو مل اوس د دې نه پس یو سټیپ بل له د میچورټی چې کومه ده دا د تخلیق او د دریافت مور ده اوس به ته تخلیق کې د دې نه پس که په کاروبار کې په کاروبار کې به تخلیق کې که سټوډنټ په سټوډنټ کې به بهترین دماغ جوړه ته مارک زکربرګ مې او ته سټیف جاب مې په دې ټایم کې زمون خون اورانه په دې ده چې مون منگ دا این کا جواب پتر منگ با بدللو منگ با دا یو پسی دوولو که برداشت کم ده منگ خود باروتو پا دیری ناس نی ولی 15 سرکال تاریخ دو منگا نده پختن نیم کنا دا دا احساسات دا دا تخلیق و دا قدرت رویه نده دا با مذهب کی نشتا دا نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت ته نه دا د الله په صفاتو کې یو ششته د الله په دې ټولو نومونو کې داسې دغه په صفاتو کې دا شې نشته دا کوم شی دونه مونږ خود دې مونږ خدایان د ځان نه جوړ کړی توبه نه وځو الله نو انګریز زمونږ نه خدای کنه جانه د کونډې خدای بیا وال خره او دا د قدرت څخه پیړي دي چې مونږ نه یالي د پریشانۍ په صورت کې ډیر زیات خلک د بیروزګارۍ په صورت کې ډیر زیات خلک د بدامنۍ په صورت کې ډیر زیات خلک دبار خرو په کنټینر کې پراته روان په ایران او په ترکیه او په واورو کې په یو ځینو دنجې پرتی دي کنه تر قدرت سفیر دي نور سي ځکه چې من د دریافت د تخلیق د نهینه هي
د نش نشتون د جوړ جوړ نه راولو میچورټي برداشت نکو غمل نکو دا د زارو ګټ نه تیرو گزاره نکو یو بل اگزیست کو نه بل سوک نه منو ز خپل سوک ځان ته خپل د ځان له یو خدایم دا یو سوچ دا هر سړی ځان له خدایان دي دا هر سړی خپله پالیسي ده خپل اصول دی الله وایي چې ټیک شو چې ته دا شی ولیږه چې زه تا د غربت په چکۍ کې راتاو کړم تا زره پریشانۍ په چکۍ کې راتاو کړم تا زره بلډ پریشر مریض کړم ورګه چې شوګر مریض دی کړم ورګه چې د خپله نه دلته کټ کړم ورګه چې په کور دې ډاکه راواچوم ورګه چې په دښمنۍ دې واړوم ورګه چې په بدعمل زوی دې واړوم ورګه چې په دتې زوم دې واړوم چې لور ته دله چپړه نیولې وي ټوله ورځ یې وخي ورګه چې په دسې امپلای دی واړوم چې لیونۍ دي کي دا وړې وړې شخړې ټولې زموږ ورال زموږ قومي رویه د هغې ریپریکشنز دي او موږ ته د قدرت د څپېړو په شکل کې میلاویږي خو موږ پرې پوهیږ نه یو جوړ برداشت بخشش معافي زغمل تیرول او خندا ډېر ښکلی دا تخلیق دی او دا د نش نشتون دی دا د نش نشتون ګینې موږ نش یو موږ په څوکې څوک حساب وایو